زياده. بخير شي ما ولي خفي ودي يا ظلم مضى ودي خفي يا ما هاو كنا وعددي كذي نجي خجي شي كذي اوكي كنا نبيع بدا تجواب تقم كذي ودي خفي مضم مضى وكبت شي مالا دي شرم رادي بس شي شرم دا زينو بس خبضة دي سنبال كي دا شي دا خلين يزو نباسي رجا دي شتا دي نقم شاتي بيكوما او دا خبودا دې مسیا نو زبا چې ویګه چې خا خبودا ویګه او چې بدرنګ چې وینې کې خلې هجی ها ما یې مال واده نکې واده نه بچې واده نه واده په دتا کومو خو ستا په شان جنې چې مې زو شي د خیر صدا ځکه چې سمې جنې خو تا ته سمې جنې کې خو تا ته د صدا واده نه کې او په خبودا دا چې د خیر صدا د موز کده مزه شي کنه اله بز تعالی بل واده کوم ندا جی ته بیا واده نه کوم چې د مامون مرشي ها مال او ته دی په ژوندونی باندې د ما واده کې د دی په ژوندونی خو زه ګوزو کنه چې سکیږي خدای پاک اوس دا څه زامونو ته پاتې سم تکه دې بچې دا دې می دی خو جی دور بم درو کوم جواب هم دا دې الله بدر عمر ډیر تیر یا دا بچې چې ستا په دا وای زکې کنه الله دې رولې زانه کې دا دې نه وای دا دې موت په سندل واده او تکا چې اواز وته بدلاوا نن به پته لګي زنده دا به د موري بدل نام باندې ته موت نه ته چپا هلو جی تاسو څوک زه چې شینګول خبرې کوم تاسو څوک یو من جی یو من خبر اورا دا خزي نام باندې سړي نام باندې ته دا کې کارو پکنه چې ته لا شو مو ته دی وې نن دال مپا خوا دوکان په خکه خا ماتي ماتي یو غواله وای جی جی اخه په نشه علم برنه غلط ملو شو اخه په دې چې زما دشمنان سي تاسو چې ته کوم ځای نه خبرې کوي جی زه د زړه نه خبرې کوم او تاسو زه جی خاص د پرپوس نه خبرې کوم از ډیر خسته خبرې کې زرم وای چې یو ملاقات د سره وکم مذاکات نه جی مذاکاتونه تاسو خالي زو خی چې ته به مذاکات کو خو ټیک تا اروس ته به ګپ ولګو ځکه چې اوس په مور راشي الو دی لوري تاسو کار وکا چې په دې لار کې وته درېګا او ټلیفون وته وکا نن به د سیټ پته لګي او د سره بر نه ځنن ګورم او زه د دلته پټېګم ورشه ته په دې لار کې وته درېګا سید داجی اوس په سره ګورم ای په دې دی وځ بد ته پته او د ګټا ته خو زه بد رنگ کا دیدم الله را باندې دافي مې زبانی وکړه چی مرګ ځواني مرګ اوس په دې پته لګي چې د سیرا سو پخېږي وی یا الله شکر دې خدایا زم د مینې جوګات وو زم د مینې نا کو کا دې په انتظار انتظار و چې کوم چې دې ته په نه زار دوه او دا نه پوهېږي په خدای اوږي سامه دې کو تم دلته زړګیا اوبر کې زړګیا الله خون ته بیٹھو کا وېټ زامه دې وېټ نه چې تېټ کو بو کا هاي زړګیا بس کو زبا انتظار کوم جی وای
لکه چې دا ځان ورته توزه کړو. زړګیه زړګیه ته زر راشه کنه، اوس به مې پلار راشي، بیا به چې نو راته کاریږي. ٹھیک ده مده، ته بېغمه شه، زه دا دو منټو کښې ډز اخلم، بس ته لاس کښې ودرېږه ښه چې څوک دې ونه چېږي. السلام علیکم جی. آئی ایم سوری ویری مچ، خپه نه سی، ما سره یوې بلې میډم نیټه یخې وه د مذاکرات که نه، نو په تاسو مې سلام واچولو، بس خپه نه سی، لازم ده نه. تاسو چې سلام وانه چولو نو ما وی جوړې پردې ته مې سلام. شکر دی چې په ما دې هم داسې ښاپېرۍ مینه کړه. و کوچۍ، تا نه زار، تا نه لوګی، زلپې دې لهزا او مستې زلپې دې. یاره ته په الله یقین وکړه کنه چې په تېره پوندې کوم اواز و کنه، د هغې نه مرې پنج هزار فیصد سیوا مزېدارۍ. ستا د ځوانۍ نه لوګې، ستا د سترګو نه لوګې، نو ستاسو ښه یې جي؟ او زړګیه بالکل ښه یم. زه هم چې ښه یم، شکر دی. یاره جي، خدای خو دې زما په هغه خپلې ښځې باندې غټ تنده زه وغورځي. ته وایه امین. نه کنه، زه ولې امین وایم؟ ته ماته دا وایې کنه چې ګوره، بده خبره ده، ښځې پسې دومره بدې خبرې مه کوه. چې ته مې خفه کېږې مه، خدای دې کور ځان کې وزکې کا، دغه خبرې ورپسې نه کوو، ځکه چې هغه غیبت کې راځي که نه. بس که خیر چې زه تا کله خپله بند کړم که نه، نو بند زما مذهب دا دی. غلط شوم چې غلط شوم چې زما د ښځې بند شي که نه، نو بس هغه به دې جمه داری او ته به یې ټیکه داری او بس کوی مځي. ته خو څه ګټې بټې وې، دا بلې په تاسو چل شوې دي. زړګیه بس بې کابو کېږم، نو ګوره که نه چې ښایسته جینۍ سړی ووینی خامخا پسې چت کېږي. ما وی ته راځه داسې چکس به وو که نه، دغه ځای کې یو پاسک شانتې دی، هغې کې به کینو، ګپې به ودګو، یو بل به د نږدې نه وپېژنو. وی وی زړګیه، بله نه راځه راځه. لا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 ل
لا لا تجاني من لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 ما شاء الله ما خو تبي تقضي وقتك انا خدا مختي دي لاستني ودي نذشتا دا لاستي دي مختني ودي ودي وقت نيستا كسكر دي ها اي نزل كيا اتاس ما دتي خدت دي ما دي دا خيك انا شذا مم خشي ديك انا او زبخ بنم دي شذ مي دي زمان مطلب دا دي شذ مي دا دي تقبض نيشتا خذو خو صديم كنا اي مي صدي يوات خطا أتي زمان خو خخصي كنا خدا دا تويا دا زرقي صدا كي ستا خخصم كنا أفلنا سرقيا أتا بريد تدير خيست دي أبا والله چه زمان دا بلار دوكانو مخي كنا أستار دا دي بريد دي پشان تليوا خا ها مطلب می داد استاد فلاب تدا زمان دا بزیتو پشانتیوا آه. اصل کی دی پو دی وخان دی نجی زما بزید چی کم دی کنه طول دنیای خوخی خو زما خزا کم مالای
پتند بول آ وای ته د دې خد غیبت ولې کې جزا جی بن خو په بن دې دا بد ده ګو خو شکو دې تاسو دا به وعده کوم خو دا پتا و دې خوګه دې په دې خبر دا مری چې ته وسه د مینا کې کنه نو زم وسه دا کو خو ګو دې یا ساته چې زبا تاسو دا دغینه زیات مینا کوم I love you 2, 3, 4 تاس 100 پودې دا اته وی وی زستا په ستزګو کې ښکارم سم ستزګي دې لري سم سنگاز میسته ا ما دا وی کنه ته څه د اجازه کوا په خوده کنه زتا د پاره اس کو دې شم ا اسه ويم کنه سلکیه ا چته به زما د پاره سوګي زو زستا د پاره خپل سکه خزه شذلې شم موز کده پخا دس میس نودو نودو زما یو ګوګو نو خز دې کنه زما د خز پلاغ کوم ولای ګوستا کوسکی هغه نه هغه ته سوال جواب کولې شم چې دا لود دې سنبال ک زما د تازه په چوتی وی دا را کولې سم نو اسی بل خبر مې کولې جانې من ای حیطان الراس یزا دا وی خت دې بالکل زما د تباس په شانتی دې ګورې خدامو ته توزوم ما دا وی کنه چې زما دی مينو مينو سره نه لګي لکه بس صدا شو زبردست شمو دا به کو هغه به کو زم چې بس تام زړه دې ما ته زما ته پته ده ته ما ما یې نه خو زه تا نه زیات په تا ما یې نه دم دا بابا یوسف خان په پزهاد نه ما یې نه یوسف پزهاد په شیزی نه نه ما څنګه چې زه په تا ما یې نه خو سرګیا اما چې تاسو خبرې کولی اسمره خوندې کولم په مینه کې خبرې ډېر خوند کوي په مینه کې خبرې هم خوند کوي خو په مینه کې چې کله واده وسی کنه بیا زموږه زما ته به ته پرې وتی دا د توه زشتا کله د دولیګ او سرګیا چې کله دې خو خوي هم تر هټ لشي بس دګ خو د زشتي ولر ساتو کې چې پکمه ولر د کداتی مودو پلاس خو به دې زای کنا امور پلاس چې سمره زای چې ونده سره نه شوم او دا په خېلا یې کا په خېلا وی څه دې کولا دا څوک دا دا خو مې د خدې پلاس دا دا دې هې جنې ما ته ما ګوزا ما خبره خو مې وزه کنه څه دې کولې سره دا څوک دا دا چې دا ادم خان دې د کوز پته غوخته وې دا ادم خان دې کوز چاته دې نو ما وته مخ کې نه سره دې نو دغه څه وکنه دا څه وې څه له تاته ویلې چې ما ته د ادم خان دې کور خیا منافقي تا دا ته ونې ګورې ما ته ګوزا ما ګوزا زما شو کو دې د ګل په شان خزه ده د دې لوز ده واخه ها څوک دا روح ما وایا دا دا وې شې چې زه سوکم پد دې را دې ها ما دا و ما خلاص دې نه خاطر و خدامو واس خزه ته کوته دیو و